Basta zamana. Aji ba waqt wo. Waqt azmane she ve khalke po gona she nau yer awlale. Es kho pipta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum loto khan mama. Assalamu alaikum salam. Sarange de zamana shiya bara bariya. Bara bariya. Hada hada konusta. Ma de de. Chana ulage ra. Assalamu alaikum mama jida sabar shacha kana ma khar ulaga wa. Da mashara wa. Wala mama. وقت از منه شوه زمونه کراتیان وی کراتیان ایس خدا پا پاشه ما پاشه رو غلیه ده شاها ایس خواه پوزیشن بداره دیگه نا ای ده ها برا دو بلکل خلا درسا خواه منه ترکی اکرلا ای بلکل نا خوچی ننسا بودن شوه بده بیا حق نپرده ای پس زکر کوا زکر پو زکر اللہ میلو ویجی دنسا نووزی چایر زکشن و دازی نا کوا ده ها برا دنسا نووزی ده بس چر الخطاش لی یار هم مجی مو وجه شکار ولا کا ولا غنی من من وشر لا پاسل مسل دګه جس فام خا زمون می دی خو غلا سدی جل پرونی زنا جل کلی ماشاء الله برکات برکات زمون برکات نه شو پاسل شر را ای هو پاسل خو زګه شر را پاسل خان قاعده د نظر ته زای زمون شدا دا خام بر دا شان را سرنګ ای مزه دی الحمدلله یالی الحمدلله تا پیری دمر غنمه منمه پلار کیشي سلاینش کی ویال شی به دا خبره دو بس خو مدیره بغیره کړی نا تاسو بندا مدیره کوي زمونه میش داسې مدیره کړی دی چې هغه زمونه داس مونه سم مدیره چیرې کوي شي دا خبره دو د سانټر جل تاسو کیم ټیم شو جوړ کړو دا 1947 زمونه می جوړ کړو یا خوب مطلب ته خدای بخشي یا وخت ډیر غریب وو شاکیم یو خوب ملکو آیره جانډی خېله ولا مشکلا پہلا بنیادی نہ سٹارٹ کا ول دے جیل والا اے بے ایک دا ٹکاو کو چے زمنا دا بجرائے بجری و کار نہ دی دا چھت لگاوے دا دے زونوں نے دے پھرا لگاوے میرا پتے مڈے رس پے دلی چے دا تشے دی دے جیل دا کس بلا دا پہلا ہوندا کچاری نو جڑا کنا دا ولا تک تھا دی تو نہ دو پہلا خوا ولا تک نا با خو دالے دا مشکلا ایرے جیل سے چار کاولا شا اے بے اے ول چ داس ونونو دے پر دا چارے مارے لگیا دی شا شا ایسا غا خبر دو ڈیر کا سن میں اولی دل چمڑی گڈو کی کنا بے جل تے ایسی بے موتا غا وا خودر